چې لفظونه د پښتو زما په خوله شي چې لفظونه د پښتو زما په خوله شي روح په تن کې مې خوشاله اسوده شي او پردی ژبه مې په خوله کې داسې لګي نفرت نه کوم خو دا د خپلې ژبې سره د محبت خبره کوم پردی ژبه مې په خوله کې داسې لګي د بدلې پښې پیزار لکه په پښه شي او پښتانه دریغه پښتو لوستل لیکل کا اوس چې تاسو پښتانه دریغه پښتو لوستل لیکل کا بس په دې به روښانه آینده شي او تا خواهش که زما جرم دی نو ویدی قدرمنه چې پښتو مې یو خود بشي او چې زما د ژبې بد غواړي سختنه چې زما د ژبې بد غواړي سختنه دسیسی او ارمانونه دی ایره شي او آخری شعر دی چې کاش دا ژبه زنزانی د منځه یوسي کاش دا ژبه زنزانی د منځه یوسي چې یووالی د ملت مو نصیبه شي.